مولانا اشرف علی تانوی رحمه الله یو کتاب د تسهیل المواعظ هغه کې یو واقع لیکل وی او مولوی صاحب د بسم الله فضائل وی بسم الله کې دا فضیلت دا فضیلت دا فضیلت حضور پاک فرمائی وی چې کم ستا د زړه دا تړون کاری د زړه دا شوق کار او بسم الله دې داغې په شروع کې وی دا کار به خدای پوره کوي او کدی بسم الله ونه وی دا کار به نیمګړی پاتې کیږي. بسم الله کې ډېر برکات تیرم. زما یو دوستو غریب او مالدار دومره مالدار شو چې بلا موټر یې د ګاډو خاون شو او بنګلې مو واخېستې او جایدادونه یکدم لاندې را پرېوت. دا غزمت او جایداد بنګلو نم خلاص موټرو نم خلاص او بیا غریب په پردي کور کې مړ شو. نو یو ډرایور و ورسره د هغه خاص هغه نه مې یو ځل تپوس وکړ هلکه دا نیک دې مې ډېر تیز اوچت لاړ مالدار شو یکدم را پرېوت غریب شو او د خپل کور نم خلاص شو. دا ولې ما ته مولانا صاحب یو ټکې د خولې نیستې و په هغې نه څه وې په سوات کې ګاډۍ واخېست زیرو میټر شوروم کې بالکل نوې پیسې مې ورکړې وی ما چابی واغشت او دی نیکل میں ورکلا چی والا نیکل دا چابی او دا خودی نمو آیا او دا گار ستارٹ کا خلا کوئی دا سکن دا خودی پا نم ستارٹ کا وی دا سے ستر گی برند دیکلے وی دا آگا گار علم کی دا خودی دا نم نبغیر ستارٹی گی وی میں چی دا لار غرق شوی وی چی رالو ملکن کی مکسیڈنٹو کو زم خوک شم دا آگا مخ پیماتے شوی او گار ٹول چوری چوری شو اکتر وزن لاندې ته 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 سودونه سودونه کې راغې او د ګاډو د بنګلو ځمکو نه خلاص شو پردي کور ته لاړو په هغې کې مړ شو. د خدای نوم عبدالرحمن بابا نه وایي چې الله در سره مل نه وي رحمانه که لښکر یې در سره وي یک تنها یې. دا موږ ته خدای خولې دی د خدای رسول خولې دی چې کله یو کار شروع کړې بسم الله الرحمن الرحیم د هغې ذات چې هغه نهایت مهربانه او ډېر رحم کوونکی دی د هغې ذات په نوم مدد کوم او کار شروع کوم. ته ګوره چې خدای مدد کوي که نه کوي. د خدای نوم کې خو ډېر خیر او برکت دی. یو ښځه په لاره روانه او ماشوم بچی دی ورسره زوی دی ورسره په وروڼۍ کې تړلی شرمخ په حمله وکړه چې شرمخ حمله وکړه دا ویرېد ښځه خو په زړه کچی بس ماشوم ته وغورځېد. شرمخ راغی دا بچی یې په خوله کې ونیو وی تختم دې چیغې کړې یا خدایه زما زوی شرمخ یو ای مخلوق ای خلق راشه یا الله یا الله چیغې جوړې او ډېر ګران وخت چې ستا ماشوم بچی ستا په مخ کې شرمخ چیر پار کوي او جم دی او وینې ته بیږي او خوري په مور به څه تیریږي الله دې مسلمان وساتي. چې ده چې چغه واله او پره پیدو شو او په جڼا شوه او ښځه خو د زړه نه کمزوري دې کې یو شاه سوار راغی یو سړی او دې شرمخ ته راورسېد یا په دې شرمخ یو تیله چغه واله چې واله بس شرمخ ویرېده بچی وغورځو ماشوم دا غریبی سړی ورغی هغه بچی یې تېره اوچت کړه. دا هغه بچی زخمي شوی م نو ځکه هغه هغه ټوکړه کې نیولو بچی یو سندره ویړه دی مور لی ورکه واله بچی روغ رمټ مور د خوشحالۍ نه په جڼا شوه یا سړی خدای د سره خوکه ته څوک یې ماله د بچی د زمري د خولې نه راویست روغ سالم ما وی چې زما بچی به زما مخکې زمري اوس شلی او چغې به وی وینې به یې سټي او زه خو څه نه شم کولی ګورم به وت دا دې څه وکړم ته څه وکړې او ته څه وایې وی زه د خدای فرشته یم زه په اووم اسمان کې وم چې تا چغه واله الله وی د دې ښځې مدد له ورشه نو رالم ده فرشتې ډېر زر رارسې او دا ولی دل مدد لخدای را ولی گرم دا تا یو زل دوڑای خوالا دی خزی تا وان نوانای دی خلی تا اوچه تا کریم سوالگیری آوازو که خیر را ولی دا خدای پنم نو تا سر بل سنو چه خدا ہے دا خدای نمی واغش او بل خونیش تا دا غیوان ولی دا نو آدی دا خلی نروز تا دا خدای دا نم پا وجا
او سوالگری لده ورکلا اللہ وی زما پنم زما دنم احترام کرده دن وڑای دخلی نرست دی سوالگری لده ورکلده اس بده دا غیب بدل خلاصوم دا شرمخ دخلی نبن وڑای و باسم او دیل بورکو دا هارون رشید خدا و زبیده نیره نیکه خدا و ما تبیه وای چه جلازی تین پورشی با جلازی و پورشی بیا ما تبیه هارون رشید خضر از زبیده دومره نیکه خضر ده چه حج لبطلا نو وی بی چه کم غریبانان دی او حج ندکل خیراتی بوزم پا زرگون و خلق بی بودتا او پا خپلم ده قرآن حافظ او هارون رشیدم ده قرآن حافظ او پا محل که چه سمره بابوگان دی و که کلرکان دی و که جارو کش دی دا طول دا پارا میرد تاو چه دا قرآن حافظ بای دا قانون جو کلو دیسو که دا قرآن حافظ نی زمان محل که با دیوٹی نکی که یو سڑی جارو ای چوم دا خدای تا قرآن تلاوت کی او که سیکرٹری دی و بابو دی قلم رکی چوم دا خدای دا قرآن تلاوت کی او دی مکی مکرمی تی یونی روز تی یونی زبیده و تاوی دیر خدمت ای کو دنو میں احترام دیو که لپٹا دی پسر برابر پا زپا دی میں بخل جنت تا دنو بسم اللہ دا ہر کار کے وائے خان پا دی خدای خوش آلی گی کورتا ننو دی بسم اللہ الرحمن الرحیم یا بسم اللہ دو بس کے وے بسم اللہ دو رے خورے وے بسم اللہ چی فارغ شے وے الحمدللہ کمیس دیوا چے وے بسم اللہ چی کل پی شورو کے کورتا ننو دی بسم اللہ پا دی خدای خوش آلی گی نو دی مولانا سب دی بسم اللہ فضائل بیانو نو پا جوش کے راغے اللہ کوئی چی سوک بسم اللہ وی پا دریاب دی وردیخ پا بیم نلم دیے گی یو بانڈیسی ناس تو پا جمع کے اگوی استاجی خدای رسا رخشا زخو پا سین رازم ہو مانگی رانا بلا پیسی اخلی اکیشتے کی داخل چی دم دی راتا ہو چی منزشو چی سنگور آگے دریاب سین خواہ کے ادرید اوی بسم اللہ الرحمن الرحیم پی ور روان شو یقین کوا دا یو سر نبل خواہ پوری و تا خپیم لمدن شو او چی دیدی بسم اللہ وی چی رازی بسم اللہ علاکہ دا ابو سنگ ڈوبنکا دا ابو دا ڈوبوالی دا چا پی اختیار کردی او دا اور گرموالی دا چا اختیار کردی ابراہیم علیہ السلام چی اور تاو گردید ویس وزو او حضرت موسیٰ علیہ السلام او دا اگا قوم تا خودے پا ابو کلار پیدا نکلی ہر تا خودے پا لاز کردی دا خودے نم بس اس پا دریاب زی و رازی و خپین لمدی گی دم از دک نمانا شرف علی سے ابلی کلی دی وی اوزرے دی استاجی را ڈوڑے اکلا ما سر بازی دیر اخر چی دعوت قبل السنت تی چی لالل دا دریاب غار لو رسیدل نمولا سے بریکو نو نیون اوزرے اب انڈیسی و طوی مقتدی وی استاجی را زکن وی چرتا وی زمان کور خودی سن نپوری غالا دی وی سبرو کچی کشتے را شکن وی پا کشتے سکے وی پا سکی بزو وی اگا بسم اللہ و دا دموائی را زکن وی منگر کے وی استاجی تا چی جمعی پر ازویلو وی غلش آگا زمان خلی ندی بقلار کے اس منگر کار گولی دی تا ترین دریاب کی مغر کے مقتدی ہوتا ہوئی چیل تا یو سرے دل تبل سوز دا پزور دے نیگو بسم اللہ باوی ازو جگڑا شو آخرہ کہ مقتدی ہوتا ہوئی گورا تا چی دم خولی دو مقہ سے زمراز مخپن لم دیگی او تیارے گی ذرا نمخ کے کہیں گے مرازا کدی ڈوب پر مرازا و کدی ڈوب نک پر مرازا نو دیر خم نا مقتدی تی مخ کے چو دا ملاسے بلاسی ہونے ہو اخو دا مخ کے نا بلدو وی بسم اللہ الرحمن الرحیم چوف او پی روان شو اپی نیخ دی او استاجی و پسی دی خوخ پی ازی رازی دی خدا یا خیر پکی واجد ناولی رونو ما اشرف علی سے ابلی کلی دی وی چی چا دم خولی دی دا آگا یقین کمزور دی نشی را نشی کول چی چا زدکلی دی یقین مضبوط تی پی نیخ روان دی نو روحانی اسباب کلک عقیدہ و مضبوط یقین غور بل مثال بم درکم زمان پا دی درود شریف یو کتاب یو عالم لکلی دی دلائل الخیرات و تاوی طول پکی دی حضور پاک درود شریف نمانا لکریا صاحب رحمت اللہ علیہ فضائل درود شریف کی لکلی دی کدامی ولی دا کتاب لکم دا
دا مولا صاحب وای ودا یو دل پلار روانم لار رانا خطا شو په یو زنګل ورنم وی زنګل پکې تلم تلم تگی شو وی قریبم چې د تندې د لاسه مړ وې. یا خدای اوبه نشته دا بس کې وی ناګانا منډې ترړې وام یو کوي مې صحیح کړ چې ورغلم د پی په غاړه ودرېدم نو اوبه خو پکې شته خو برقه نشته. یا خدای اوس کته زه کوزېدې نشم برقه نشته دا بس کې وی یو ماشومه جینۍ وه ویړکې هغې ګډې چیلی سرول شپونکی وه پټې نه اراله ماته وی کاکا جی ولې ما ورته وی بچې اوبه نشته تږې وی د کوي کې خوشته ما یې بچې کوي کې خو ماته هم ښکاري برقه نشته وی دله راوباسم ما یې کلې راوویستل وی هغه ماشومه راله او د پی په غاړه ودرېده مې دې سره به برقه یې نو وی سته کې وی چوفې کړې وی اوبه راوچتېږي راوچتېږي د پی سر نه راورسېد څکه کاکا جی اوبه وی په لپو لپو مې وڅکلې وی مور شې ما وی او وی بیا سټه کې وی چوفې کړې اوبه بیا ویخلې لاړې ماشومه مې کلکه ده مټه ونیوه چې بچی انسان یې که پیری یې دا دې څه وکړل وی زه خو انسان یم د انسان لور یم دا دې څه جلو که اوبه سر ته رالې او بیا لاړې وی دا خو مې د استاد جینې یو ټکې اورېدلې دی او چې زما ساجت یې هغه ویم خدای مې کار کوي څه ټکې رې هغه یو ځل استاد جی وی چې څوک درود شریف وایي او ساجت یې خدای به ولې پوره کوي نو چې زما ساجت یې درود شریف وایم ا خدای پوره کوي دا مې درود شریف وایي او بس سر لرانې اجت پوره شو بیا مې وایي بیا وی خللانې اوس موږ څومره درود شریف وایو وای موږ لپاره چې توبه د کوینه سر لرانې نه دا ولې رو دا غي کلک یقین ولې ماشوم چې مضبوط عقیده او کلک یقین مضبوط قسم دی دا اسباب خدا خدای په لاس کې دي نو روحاني اسباب کلک یقین غواړي او مضبوط عقیده غواړي کلکه نو دا پیغمبر خبره دروغ نه در رښتیا ده که ستا کلک یقین او مضبوط عقیده وه دوله سورت فاتحه بالکل به دې مور جوړېږي او سوره یاسین سار وایه خدای به دې جت ورکړي زه خو نه یم دا خو حضور پاک فرمایه او سورت واقعه ماښام وایه خدای به دې فقر ختمه نو دا خدای ډیر لوی احسان دی او دا خدای کرم دی چې موږ له خدای داسې عظیم نعمت راکړه قرآن شریف په شکل کې خدای پاک دې زموږ استادو نصیب وګرځولي دا ماشومان بچی چې په ناظره قرآن شریف زده او دا شپک بچی چې حافظان شو قسم دی نن بستاسو په دې کلی کې دا خدای د فرشتو د خوشاله انتها نشته نن الله دومره خوشاله دی دومره خوشاله چې مونږ تخکاری نه نن د خدای فرشتي خوشاله دي ولی اتویش کورونو ته د قرآن رڼا ورسېده دا قاری صاحب دي دا څومره نیکان خلک دي خدای ته څومره خیر رسی مولانا اشرف علی تانوی رحمه الله یو کتاب د تسهیل المواعظ هغه کې یو واقع لیکل دی وی او مولی صاحب ده بسم الله فضائل وی بسم الله که دا فضیلت دا فضیلت دا فضیلت حضور پاک فرمائی وی چه کم ستا ده زلده ده تلون کاری ده زلده شوق کار او بسم الله ده داغی پشورو که وی نو دا کار با خدای پورا کئی او کدی بسم الله و نوی دا کار با نیمگری پاتی که گی بسم الله که دیر برکات تیرون زما یو دوستو غریب او مالدار شو دومره مالدار شو چې بلا موټر او د ګاډو خاون شو او بنګلې مو واخېستې او جایدادونه یکدم لاندې را پرېوت دا غزمه په جایداد بنګلو نه هم خلاص موټرو نه هم خلاص او بیا غریب په پردي کور کې مړ شو نو یو ډرایور او سره د هغه خاص هغه نه مې یو ځل تپوس وکړم هلکه دا نیک چې مې ډېر تیز اوچت لاړ مالدار شو یکدم را پرېوت غریب شو او د خپل کور نه هم خلاص شو دا ولې ما ته مولانا صاحب یو ټکې د خولې نیستې و په هغې نه څه وې په سوات کې ګاډۍ واخېست زیرو میټر شوروم کې بالکل نوې پیسې م ورکړې
وی ما چابی واغشتا و دی نیک لمن ورکلا چی والا نیک دا چابی او دا خودی نمو آیا و دا گار استارت کا خلا کوئی دا سکن دا خودی پا نم استارت کا وی دا دا سستر گی برند اکلے وی دا آگا گار علم چی دا خودی دا نم نبغیر استارتی گی وی میں چی دا لار غرق شوی وی چی رالو ملکن کی مکسیڈنٹو کو زم خوک شم دا آگا مخ پیمات شوی او گار اٹوب چوری چوری شو اکتر وزن لاندے تا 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 سودونا سودونا کی راغے او دا گاڑ او دا بنگلوز مکن اخلاس چو پردی کور تلالو پا رہے کے ملک دا خدے نم عبد الرحمن بابا نوی چی اللہ در سر مل نوی رحمانا کہ لخکر در سر ویت تنہائی دا ممتا خدے خولے دے دا خدے رسول خولے دے چی کلم یو کار شروع کے وی بسم اللہ الرحمن الرحیم دا اغی ذات چی اغا نہایت مہربانا اور دیر رحم کون کے لئے دا اغی ذات پنو مدد کوم او کار شروع کوم تو گورا چی خودے مدد کئی کنکے دا خودے نم کی خودے خیر و برکت دے یو خذ پلار روانا و معشوم بچے دے و سر زوی دے و سر پورنی کی طرح لے شرمخ پہ املاو کلا چی شرمخ املاو کلا دو یاری دا خزخ پزل کچائی بس معشوم تے و غرزین شرمخ راگی دا بچی پخلکی و نیو وی تختا دی چگک لیا خدا ہے زمان زوی شرمخ یا اے مخلوق اے خلق راشے یا اللہ یا اللہ چگے جوڑک اور دیر گران وقت چستا معشوم بچستا پا مخ شرمخ چیر پار کئی او جم دے او وینے تے بیگی او خوری ہے پا مور بستی رہ گئے اللہ دی مسلمانو ساتھیں چی دجا چگا ہوا لو پرا پیدوش و پا جانا شوا او قضا خود ازرانا کمزوری دیکھے یو شاہ سوار را گئے یو سالی او دی شرمخ ترہو رسید یو پا دی شرمخی یو تیل چگا ہوا لو چی ہوا لو بس شرمخ او یرے دا بچے غردو اما شم دا غیبی سالی ورغی اگا بچے تیر اوچت کا دا اگا بچے زخمی شویم نو دا کاغا اگا ٹکلا کنی ولو بچے او سندرا ویردے مور لیور کانوالا بچے روغ رمات مور دا خوشالین پا جانا شوا یا سڑی خودے دا سر خوکا تو سوکی مالا دی بچے دا زمری دا خلی رویس روغ سالیم ماوی که دا ما بچی با دا ما مخ کز ماری و شلی و چگی با ویوین بای ستی او دا خوصه نشم کولی گورم باود دا دی سوکلن تا سوکی او تا سوکی ویده دا خدای فرشته ما دا پا وم اسمان که ما که تا چگا والا اللہ ویده دی خد مدد لورشا نور عالم دا فرشته دیر زر را رس او دا ولی دل مدد لخدای رو لگدم دا تا یو زل دوڑای خوالا دی خزیتا وان نوالای دی خلی تا اوچتا کریم سوالگیری آوازو که خیر رو لگد خدای پنم نو تا سر بل سنو چی خدای دا خدای نمی واقش او بل خونیش تا دا غیوان والای دا نوالی دا خلی نروست دا خدای دا نم پا وجا او سوالگری لدی ورکلا اللہ وی زما پا نم زما دا نم احترام کردی دن ولی دا خلی نریست دا سوالگری لدی ورکلی دا اس بز دا غیب بدل خلاسوم دا شرمخ دا خلی نبن ولی و باسم او دیل بورکو دا حرون رشید خدا و زبیدہ نیرا نیکا خدا ما تبیر ہوا ہے چی جرازی پین پورشی با جرازی و پورشی بیا ما تبا حارون رشید خضر زبیدہ دمرا نیکا خضر دا چی حج لبتلا نو وی بے چی کم غریبانان دی او حج ندکل خیراتی بوزر بزرگونو خلق بے بوتا او پخپلم دا قرآن حافظ او حارون رشیدم دا قرآن حافظ او پا محل کی چی سمرا بابوگان دیو که کلرکان دیو که جارو کشتی دا طول دا پارا میرت تاو چی دا قرآن حافظ بھئی دا قانون جو کلو جسوک دا قرآن حافظ نی زمان محل کے با ڈیوٹی نکی که یو سڑے جارو ہوئی چوم دا خدای تا قرآن تلاوت کئی او که سیکرٹری دیو بابو دی قلم رکی چوم دا خدای دا قرآن تلاوت کئی او دی مکی مکرمی تی یونیر روست یونیر زبیدہ وطا ہوئی دیر خدمت ایک
تنم احترام دے کلو پٹا دے پسر برابر کا زپدی میں بخل جنت تا درو بسم اللہ دا ہر کار کے وائے ہاں پدی خدے خوشحالی گی کور تنو دے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا بسم اللہ ڈو بس کے وے بسم اللہ ڈوڑے خورے وے بسم اللہ چی فارغ سے وے الحمد للہ کم استوا چوے بسم اللہ چکل پشوروں کے کور تنو دے بسم اللہ پدی خدے خوشحالی گی میرے مولانا صرف دا بسم اللہ فضائل بیانو نو پا جوش کے راغے اللہ کوئی کہ سوک بسم اللہ ہوئی پا دریاب دی وردیخ پا بہم نلم دے گی یو بانڈی سی ناس تو پا جمع کے اگوی استاجی خدای رسا رخشا زخو پا سین رازم ہو مانگی رانا بلا پیسی اخلی پا کشتے کی دا خرج دم دے راتا ہو جی منزوشو جی سنگور آگے دریاب سین خواہ کے ادرے اوی بسم اللہ الرحمن الرحیم پی ور روان شو یقین کوا دا یو سر نبل خواہ پوری وطا خپیم لمدن شو اس جی دیدی بسم اللہ ہوئی چی رازی بسم اللہ علاکہ دا ابو سنگ ڈوبنکا دا ابو دا ڈوب والی دا چا پہ اختیار کے دے او دا اور گرم والی دا چا اختیار کے دے ابراہیم علیہ السلام چی اور تو غور دے دوی سو دو او حضرت موسیٰ علیہ السلام او دا اگا قوم تا خودے پا ابو کلارے پیدا نکلی ہر تا خودے پا لاز کے دے دا خودے نم بس اس پا دریاب زی و رازی و خپین لمدی گی دم از دک نمانا شرف علی سے ابلی کلی دی وی اوزرے دے استاجی را ڈوڑے اکلا ما سر بازی نیر اخرا چی دعوت قبل السنت تی فلال دا دریاب غار لورا سیدل نمولا سے بریکو نو نیون اوزرے اب انڈیسی و توی مقتدی وی استاجی را زکنا وی چرتا وی زمان کور خودی سن نا پوری غالا دی وی سبرو کچی کشتے را شکنا وی پا کشتے سکے وی پا سکی بزو وی اگا بسم اللہ والا دموائی را زکنا وی منگر کے وی استاجی تاجی جمعی پر از ویلو وی غلش آگا زمان خلی ندی بقلار کے اس منگلکار گوری دی تا ترین دریاب کی مغر کے مقتدی ہوتا ہوئی چالتا یو سرے دل تبل سوز دا پزور دے نیگو بسم اللہ باوی ازو جگڑا شو آخرہ کہ مقتدی ہوتا ہوئی گورا تا چھے دم خولی دو مقہ سے زم رازم پن لم دیگی او تیہ رہے گی ذرا نمخ کے کہے گا مرازا کدی ڈوب پر مرازا و کدی ڈوب نکر مرازا نو دے رخم نا مقتدی تی مخ کے چھو دا ملا سے بلاسی ہونے ہو اخو دا مخ کے نبالا دو وی بسم اللہ الرحمن الرحیم چوف او پی روان شو اپی نیخ دی او استاجی و پسی دی خوخ پی ازی رازی دی خدا یا خیر پکی واج ناولی رونو مانا شرف علی سے ابلی کلی دی وی چی چا دم خولی دی دا آگا یقین کمزور دی نشی را نشی کول چی چا زدہ کلی دی یقین مضبوط تی پی نیخ روان دی نو روحانی اسباب کلک عقیدہ و مضبوط یقین غور بل مثال بم در کم زمان پا دی درود شریف یو کتاب یو عالم لکلی دی دلائل الخیرات و تاوی طول پکی دا حضور پاک درود شریف نمانا زکریہ صاحب رحمت اللہ علیہ فضائل درود شریف کی لکلی دی کدامی ولی دا کتابو لکم دا ملا صاحب وی ویدا یو ذل پلار روانم لار رانا خطاش پیو زنگل ورنم وی زنگل پکی تلم تلم تگی شو وی قریب ہم چیرہ تندی دا لاسا ملوی یا خدا آید او بنشت دا بسکی وی ناگانا من دے تر لیوام یو کوی میں سائی کو چی ورلم دا کوی پا غالو درے دم نو بخو پا کشتا خو برقا نشتا یا خدا آید سکت زکو زیدی نشم برقا نشتا دا بسکی وی او ماشوم جنے وویل کیا غی گڑی چیلے سارو لے چپون کیا ہو پوٹینے انا لما توی کاکا جی ولی ما توی بچی او بنشتا تگیم وی دیکوی کی خوشتا ما ای بچی کوی کی خوماتا کاری برقا نشتا وی دل رو باسم ما ای کدی رو بستن وی آغا ما شو مرالا و دکوی پا غانو دریدا می دی سر برقی نو وی ستکی وی چو فیکلی وی او برا اوچتیگی لوچتیگی دکوی سر نرو رسید سکا کاکا جیو با وی پا لپو لپو میں اس کرنے وی مور شما وی او وی بیا سٹکی وی چو فیک لہو با بیاوی خلال آر اما شما میں کلکا دا مٹاونی واپ چی بچی انسان ایک پیرے دا دی سوک لگ
وی زخ انسان ام دے انسان لوریم دا دی سجے لوکو بسر ترالے و بیادا وی دا خو می دا استاد جی نے اٹکے و رید لے رے او چی زمان ساجتی غویم خدا میں کار کئی اسر تکے رے آغا یا اوزل استاد جی بے چی سوک درود سری پوئی او ساجتی خدا بے والا پورا کئی نو چی زمان ساجتی درود سری کویم اخ خدا پورا کئی دا میں درود سری پوئی او بسر لرالے اجت پورا شو بیا میں وی بیا وی خلالان اس منسوم درود سری پوائیو وائیں منگل پہ چاہتا ہوں بدا کوئی نہ سر لرائے دے نا دا والی رو دا غی کلک یقین دا دی ماشو چی مضبوط عقید ہے او کلک یقینی مضبوط قسم دے دا اسباب خدا خدا پلاس کی دے نو روحانی اسباب کلک یقین گواری او مضبوط عقیدہ گواری کلک نو دا پیغمبر خبر دروغ نہ در اشتیاہ دا کستا کلک یقین او مضبوط عقیدہ وا مزلولہ سورت فاتحہ بالکل بدے مور جوڑے گی او سور یاسین سار وایا خدای بدے جت ورقی زخو نیم دا خو حضور پاک فرمائے او سورت واقعہ ما خام وایا خدای بدے فقر ختم نو دا خدای دیر لوی احسان دے او دا خدای کرم دے چی منگل خدای دا سی عظیم نعمت را کدہ قرآن شریک پچھے کل کے خدای پاک دے زمونگا استاس و نصیب و گردولی دا معشومان بچی چاچے پنازرہ قرآن شریف دک او دا چپک بچی چی حافظان چو قسم دے نن بستاسو پدی کلی کے دا خدای دا فرشتو دا خوشحال انتہانشتا نن اللہ دمر خوشحال دے دمر خوشحال چی من تخکاری نا نن دا خدای فرشتی خوشحال دے ولی اتویش کورنو تا دا قرآن رانو رسے دا قاری سیب دی دا سمر نیکان خلق دی خدای تی سمر خیر رسائی